Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is Bilal Mashal and you're watching Shamshad News. Today we are here to discuss over the topic of girls' education and women work in Afghanistan. په افغانستان کې د ښځو د کار او زده کړو د بندیز موضوع چې دا مهال په یو نړیوال بحث بدل شوی او په دې تړاو له اسلامي امارت څخه د ملګرو ملتونو په ګډون زیاتو ادرسونو غوښتنه کړې چې خپله پریکړه بیرته واخلي او ښځو ته د کار او زده کړو اجازه ورکړي. About girls' education and the right of women to work. They are urged to allow women to study and work. Recently, Secretary General of Norwegian تازه د کډوالو لپاره د ناروې شورا مشر یان اېګلنډ افغانستان ته سفر کړی او د اسلامي امارت له یو شمیر مشرانو سره یې په دې تړاو لیدنې کړې دي چې د ښځو د کار او دندو په اړه خپله پریکړه بیرته واخلي. Considering the decision of girls' education and the rights of women to work. He has showed hope because of a number of ministers promised him. هغه تازه تمه ښودلې چې یو شمیر وزیرانو ورسره وعدې کړې دي. Regarding these issues, we have an interview with Mr. Ian England, Secretary General. په دې مسایلو له ښاغلي اېګلنډ سره مرکه لرو چې له اسلامي امارت سره په خبرو کې یې څه نتایج ترلاسه کړي. Mr. England, welcome. ښاغلي کابل ته او د شمشاد سره ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست. Thank you for being here. مننه چې وخت مو راکړ. Thank you. Okay, first, would you mind telling us? ښاغلي که په پیل کې راته ووایي چې تاسو څو ځلې د اسلامي امارت له مشرانو سره لیدلي او په دې تړاو مو ورسره خبرې کړي. ایا ستاسو لیدنې اغېزمنې او پایله لرونکې وې؟ And resultative. I'm very happy to be back in Afghanistan. I have been traveling to Afghanistan ever since 1996. That was the first زه time I ډیر came خوشاله here. یم چې یو ځل بیا افغانستان ته راغلی یم. زه افغانستان ته له 1999 میلادي کال راهیسې سفرونه کوم. کله چې لومړی ځل هم زه افغانستان ته راغلم، طالبانو د افغانستان واک په لاس کې درلود. هغه وخت هم ما د خپل هیواد ناروې استازیتوب کاوه او په هغه وخت کې هم موږ بشردوستانه مرستې کولې. دا چې زموږ سازمان له 20 کلونو راهیسې کار کوي او غوښتي دي چې خپلو کارونو ته په بېلابېلو برخو کې پرمختګ ورکړي. Provide more education, water, sanitation, relief to the Afghan people, to the displaced, to the most needy. We are also موږ providing غواړو تر ټولو اړمنو او بې ځایه شوو وګړو ته د تعلیم، د پاکو اوبو د پرمختیایي مرستو په رسولو کې افغانانو سره مرسته وکړو. موږ غواړو د افغانانو د ژوند د هوساینې او پرمختګ لپاره کار وکړو. موږ له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د اسلامي امارت تر حاکمیت لاندې د افغانستان له خلکو سره ودرېږي او مرسته ورسره وکړي. او هیره دې نه وي چې دا هماغه 40 میلیونه افغانان دي. ما دلته په کابل کې د طالب مشرانو سره ولیدل او سبب په کندهار کې هم د دوی له مشرانو سره لیدنه ولرم. طالب مشرانو ماته ویلي چې دوی موږ ته په دوحه کې په راکړو ژمنو ولاړ دي. د نجونو زده کړه ډیره مهمه ده او دا د دوی یو بشري حق دی او طالبان هم غواړي چې میرمنې خپل کارونو ته بیرته راوګرځي او دوی د دې کار مخالف نه دي او موږ له دوی نه د ښځینه همکارانو غوښتنه کړې او که داسې ونه شي نو موږ به په افغانستان کې کار ته دوام نشو ورکولی. to return to work. They are not against employment for women, and we have said we demand that they are able to work with us, our female colleagues. If not, we cannot work in Afghanistan. ایا طالب مشرانو تاسو ته د ښوونځیو او د ښځینه کارکوونکو په تړاو کومه ټاکلې نیټه ښودلې؟ What they're saying is that there is a very active discussion within the Taliban. په دې تړاو د مشرانو ترمنځ ګرمې خبرې روانې دي خو نظرونه مختلف دي. نو موږ هیله لرو او له دوی څخه هم ډیره هیله وښوده چې د کندهار څخه به بل حکم کې د مساعتو ښځینه کارکوونکو ته د کار اجازه ورکړل شي. موږ به په دې وتوانېږو چې یو ځل بیا افغانانو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړو او دا زموږ د بشري مرستو د دوام لپاره لومړنی شرط دی. دوی همداراز د نجونو د زده کړو په تړاو هیلهمندي وښوده چې ټول نجونې به وکولی شي خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. موږ هم همدا غواړو چې د افغانستان ټول خلک باسواده شي او دا د افغانستان د راتلونکي لپاره هم اړینه ده. So I'm hoping and praying for that because it's essential for the future of Afghanistan that the population, all of it, is educated. Okay. You have said in one of your announcements that تاسو په خپلو وروستیو خبرو کې ویلي چې طالبان به د نجونو د زده کړو او کار په برخه کې نرمښت وښيي. تاسو په دې تړاو څومره باوري یاست؟ To what level are you sure about your standpoint? I'm not sure of anything. I just hear that there is work on this new
زه په دې تړاو هیڅ باوري نه یم. ما یوازې اورېدلي چې په دې تړاو خبرې روانې دي او ډیره طالبان غواړي او هیله لرم چې دا پریکړه ژر وشي. اوس مهال زمونږ او د ډیره نورو غیر دولتي سازمانونو بشري مرستې په ټپه ولاړې دي. آیا اسلامي امارت تاسو سره په دې تړاو کومه ژمنه کړې؟ They said they promised they will work on it, but it comes from the دوی ژمنه وکړه چې دوی به په دې تړاو کار کوي، خو د دوی دا ډول پریکړې د دوی مشران کوي. مطلب دا چې دوی مونږ سره په دې تړاو کومه ژمنه نشي کولای. موږ دوی ته وویل چې موږ څو ورځې لرو، حتی هفته هم نه. که چیرې دا میاشت نیسي نو بیا به موږ د ښځینه کارکوونکو پرته ونه شو کړی له هیڅ چا سره مرسته وکړو، او دا د افغانانو لپاره به هیڅ مرستې هم نه وي. مشران به یې وګوري چې د دوی د هیواد وګړي ځورېږي. نو د طالبانو مسؤلیت دی چې له خپل دریځه واوړي او میرمنو ته د زده کړو او کار اجازه ورکړي. and come with new decrees both on female education and on female Have you workers. talked about the reasons with them? What kind of reason do they آیا تاسو له اسلامي امارت څخه د دلایلو غوښتنه کړې؟ schools and avoiding the women from their work? Well, I think the arguments vary between for the two ones. What they claim طالبان دا ادعا کوي په افغاني ټولنې کې ځینو خلکو حتی د دوی امنیتي ځواکونو نیوکې کړي چې د ځینو سازمانونو ځینې ښځینه کارکوونکي حجاب نه مراعاتوي، څنګه چې ضروري ده. some female workers did not wear the hijab as is required. Are they true about آیا دا رښتیا ده؟ In my organization, it's not true. We all are female workers. زما په سازمان کې داسې نه ده. زموږ ښځینه کارکوونکي حجاب مراعات کړی، موږ د ښځینه او نارینه کارکوونکو کاري ساحه جلا کړې، او د سفر کې حتی د ښځینه کارکوونکي سره محرم هم وي، او دا ښایي چې دا یو غلط نظر دی. موږ دا وایو موږ غواړو دلته پاتې شو، خپلو کارونو ته دوام ورکړو، خو دا ژمنه غواړو چې ښځینه کارکوونکو ته به له موږ سره د کار اجازه ورکول کېږي. که څه هم دوی حجاب مراعاتوي، خو بیا هم پرې د کار بندیز ولګېد. ما دوی ته وویل تاسو دغه بندیز نشي اوږدولی، دا د افغانستان د ورانېدو سبب کېږي. Cannot continue with this ban. It is destroying Afghanistan. schools for girls have له ډیر وخت راهیسې د نجونو ښوونځي تړل شوي، سره له دې چې اسلامي امارت څو ځلې دا ژمنه وکړه چې ښوونځي به پرانیزي، خو تر اوسه یې نه دي پرانیستي. نو تاسو څنګه د دوی په خبرو صادقانه باور کولی؟ sure about their words? I cannot be sure because I'm not sitting in Kandahar close to the emir. I wish I was. زه باوري نه یم ځکه ما په کندهار کې لنږدې د دوی له امیر سره نه دي لیدلي، او زما مشوره دا ده ستاسو لوڼې او خویندې ډېرې بااستعداده دي. دوی غواړي د افغانستان په راتلونکي کې مرسته وکړي. دوی غواړي له خپل هیواد سره په روغتیایي، تعلیمي، انجینري او ډېرو نورو برخو کې مرستې وکړي. میرمنې غواړي د افغانستان په پرمختګ کې مرسته وکړي. زه نشم ویلی چې کله به طالبان خپلې پرېکړې بیرته واخلي او د میرمنو زده کړې ته به اجازه ورکړي. زه غواړم ووایم چې تاسو یعنې طالبانو موږ ته وویل چې میرمنو ته د زده کړو او کار اجازه ورکړي، نو تاسو پر خپلو خبرو عمل وکړئ، او دا د اسلام له اساساتو څخه هم دي چې پر خپلو ژمنو وفا وکړئ. Women colleagues, hold your word. That should be a basic Islamic standard, would be to be true to your promises. How many employees does the Norwegian Council څومره کارکوونکي تاسو په افغانستان کې لرئ او څومره خلکو ته په افغانستان کې تاسو د کار زمینه برابره the کړئ؟ facilities of working here? Well, it's very simple, really. We are 1,500 humanitarian workers now, and we have been growing of late. Of those, دا ډیره ساده ده. موږ 1500 کارکوونکي لرو او موږ پر مخ روان یو، او 480 ښځینه کارکوونکي زموږ لپاره ډیرې ارزښتمنې دي، او موږ به ونه شو کولی له دې پرته خپلو کارونو ته دوام ورکړو. موږ په 18 ولایتونو کې فعالیت کوو. که چیرې طالب مشران ښځینه کارکوونکو ته اجازه ورکړي، نو موږ به سږکال 700,000 افغانانو سره بشري مرستې وکړو. موږ د سږکال لپاره 15 میلیونه ډالره بودیجه لرو، او دا د پام وړ رقم دی. او 13 موسساتو په ګډه خپل کارونه ځنډولي. موږ په میلیونو خلکو سره مرسته کوو، او د دې لپاره په سلګونه میلیونه ډالر بودیجه هم لرو. د وروستۍ پریکړې له امله 90% موسسات خو یا په پوره توګه شل شوي او یا هم د پام وړ برخه کارونه یې ځنډولي دي، او دغه بندیز پایلې د افغانستان لپاره خواشینونکي دي. fully paralyzed or partially paralyzed by this ban. It is dramatic for Afghanistan. The consequences
of this latest decree. Okay, you talked about the aid and help. تاسو د افغانستان سره د مرستو په اړه خبرې وکړې. تاسو ویل تاسو په خپل بودیجه کې له 10 میلیون ډالر څخه ډېرې پیسې ځانګړې کړې دي ترڅو افغانستان سره مرسته وکړي. What we're doing, Yeah, what do you do in your aids? نو تاسو په خپل مرستو کې د افغانستان لپاره څه لرئ؟ The projects. The project is emergency relief for people who have displaced, shelter for people who are without a roof, water and sanitation for those who do not have clean water or latrines. We are په دغه پروژو کې د بې ځایه شوو لپاره اوسېدو ځای برابرو، همدارنګه د پاکو اوبو برابرول د هغو لپاره چې پاکو اوبو او تشنابونه نه لري. موږ د هلکانو او نجونو لپاره د لومړنیو اسانتیاوې هم وړاندې کوو. د اسلامي او افغاني کلتور په رڼا کې د افغان میرمنو او نارینه‌و لپاره حقوقي مشورې ورکوو. تاسو په خپل نوم ځمکه او کور ولري او تر ټولو اړین دا چې موږ نه یوازې له اړمنو سره مرسته کوو بلکې د افغانانو لپاره پرمختیایي پروګرامونه هم لرو. که چیرې تاسو له موږ سره مرسته وکړئ نو موږ به وکولی شو چې له افغانانو سره مرسته وکړو. موږ دا کوښښ هم کوو چې نړیوالې ټولنې نورې مرستې هم له افغانستان سره وکړي. حتی موږ له نړیوال بانک څخه د افغانستان کنګل شوې پیسې راخلاصې هم کړو او غواړو ځینې هغه پرمختیایي پیسې چې د قدرت د انتقال څخه مخکې وي هغه هم راخلاصې شي. خو دا ټول د ښځو او د بشري حقوقو پورې تړلي دي او دا به د میرمنو د زده کړو او کار څخه پرته ناشونې وي. The change of power will be released, but all of that will also be conditional that basic human rights for women are met. It's impossible to work here if there is no education for women and no work for women in NGOs and elsewhere. Okay, آیا د ناروې ټولنې خپل کارونه په افغانستان کې درولي دي؟ community stop their work in Afghanistan? At the moment we paralyzed everything. We stopped we were forced to هو stop everything. اوس مهال موږ هر څه په ټپه درولي. په اصل کې موږ مجبور شوي یو چې خپل کارونه ودرو. دا موږ نه وو چې خپل کارونه موزم بلکې په 20 د ډسمبر د اقتصاد وزارت له لوري حکم وشو چې خزینه نشي کولای نور خپل کارونو ته دوام ورکړي. په سبای مال عمومي ریاست څخه هم وکړ چې تر هغه به کار نه کوي ترڅو چې ښځو او نارینه دواړو ته د کار اجازه نه وي ورکول شوي. No one will work anymore here until both. آیا تاسو د ښځو د کار بندیز په تړاو له اسلامي امارت سره کوم څه شریک کړي دي؟ We've told them immediately and I've told the Minister of یقینا چې کړي مو دي. موږ هماغه مهال اسلامي امارت سره خبرې وکړې. موږ د اقتصاد د کډوالو بیرته راستنېدونکو او د بهرنیو چارو وزارت له وزیرانو سره خبرې کړي او دوی په دې پوهیږي چې موږ او ډیری نورو غیر دولتي مؤسساتو په افغانستان کې خپل ټول او یعنی دې ټول کارونه درولي دي. have either fully or nearly fully stopped all work in Afghanistan. It's dramatic. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. What will happen if Islamic Emirat څه به پیښ شي که چیرې اسلامي امارت ښځو ته د کار اجازه ورنکړي؟ allow the women for their work? Well, we cannot start to work again, so it will be an indefinite. موږ هم نشو کولای خپل کارونو ته دوام ورکړو او دا بشري مرستو لپاره یو نامعلوم پای دی پر دوه دلایلو. لومړی موږ اړمنو میرمنو ته له میرمنو پرته نشو رسېدلی او د طالبانو دا ډول فرمان اساسات زیانمنوي ځکه موږ نارینه نشو کولای کونډو بې سرپرسته میرمنو ته ورشو او مرسته ورسره وکړو. موږ ښځینه کارکوونکو ته اړتیا لرو چې صحوي کارونه ترسره کړي پر مخ یې یوسي او دا کار موږ د ښځینه کارمندانو پرته هیڅکله نشو کولای. دویم دا چې موږ په نړیواله کچه کار کوو او په شلو اسلامي هیوادونو کې په ټولو ځایونو کې ښځې او نارینه سره مساوي دي. موږ هم پرته له دې مساواتو پر مخ نشو تللی. Females and males have equality in all of these places. We cannot work in any country where there's no equality between men and women. افغانستان به له څه ډول حالت سره مخامخ شي که چیرې اسلامي امارت ښځینه کارکوونکو ته اجازه ورنکړي؟ That there will not be aid. As simple as that. We cannot work without it. له دوی سره به مرسته نه کیږي او دا به د دې لامل شي چې اسلامي امارت افغانان وځوروي او دوی به د اسلامي امارت د فرمانونو له امله ځورول شي. They will let the people suffer because of their decrees. The people will suffer. Okay. If your demands are not accepted, که چیرې ستاسو غوښتنې ونه منل شي نو تاسو به خپل کارونه ودروئ؟ aids in contribution in Afghanistan? لکه څرنګه مې چې وویل هو
So what do you think about this then? How about the Afghanistan? How about this situation? آیا تاسو د افغانستان د اوسنی حالت په اړه فکر کوئ؟ څه به وشي ځکه افغانستان د اقتصادي بحران سره مخامخ AIDS, especially in these days, because we are suffering from economic problems. Well, my heart is breaking for the people. I mean, I've been many times to see those who are in the refugee camps. زه هم خواشینه کېږم کله چې مهاجرین په کمپونو کې ګورم، کله چې بې ځایه ګورم د واورې بارانونو لاندې ژوند تېروي او ځورېږي. موږ غواړو چې هر څه ژر پیل کړو، خو دا د ښځینه کارمندانو پرته ناشونی دی. ښه نو موږ نارینه ولیږو تر څو کونډو ته مرستې ورسوي. که داسې وشي نو ټول اصول تر پښو لاندې کېږي. داسې نشي کېدای چې یو نارینه دې هلته له مېرمنو سره خبرې وکړي. موږ هم نه غواړو چې خپل ارزښتونه تر پښو لاندې کړو. موږ هم په خپل ارزښتونه لرو او زه له ناروې څخه یم، زه هم خپل ارزښتونه لرم. داسې نه ده چې یوازې افغانان افغاني ارزښتونه لري او موږ خپل ارزښتونه نه لرو. د جنسیتونو ترمنځ مساوات زموږ لپاره اړین دي. زه د ښه نیت لپاره له ناروې څخه دلته راغلی یم. زه مجبور نه یم چې دلته راشم. موږ په خپل هیواد کې هم ستونزې لرو. زه دلته راغلی یم چې مرسته وکړم. زما پیغام طالبانو ته دا دی موږ سره مرسته وکړئ تر څو موږ تاسو سره مرسته وکړو، له افغانانو سره مرسته وکړو. Help me help you is my message to the Taliban. Okay, what are the standpoints د نړیوالو اساسي غوښتنې د میرمنو د کار او تعلیم په تړاو څه دي؟ women in education in Afghanistan? Well, it's the same thing, really. They promised us that هغوی له موږ سره ژمنه کړې چې د میرمنو د تعلیم په هکله د اسلامي امارت خبرې کوي. د افغاني اصولو په رڼا کې د نجونو او هلکانو ټولګي سره ژلا دي او په اسلام کې هم د ښځو د تعلیم په تړاو کوم څه نشته. دا د یو هیواد لپاره اړینه ده چې وګړي پر زده کړو سمبال او له یو بل سره مرسته وکړي. او زه فکر کوم د زده کړو بندیز یوه لویه تېروتنه ده. مونږ ښځینه ډاکټرانو، نرسانو، انجینرانو او استادانو ته اړتیا لرو. خلک کولی شي ساینس پوهان شي، مدیران شي او ښځې کولی شي رهبرانې شي او دا هر څه د یو فرمان له امله بند شوي او دا پرېکړه د افغانستان لپاره بیرته واخیستل شي. طالبان اوس د افغانستان واکمنان دي، همدوی مسؤلین دي او دوی باید ملت ونځپي. Taliban is now in charge here. They are responsible. They shouldn't punish their own people. Okay, how many do you have څومره افغانان به ستاسو له مرستو څخه بې برخې شي؟ deprived of your aids? We were planning to موږ پلان درلودو چې 200,000 افغانانو سره مرسته وکړو، خو اوس یو ته هم لاسرسی نه لرو. هغه نور سازمانونه چې مجبور شوي کارونه وځنډوي کولی شي د میلیونو افغانانو سره مرسته کړو چې اوس ناشونې ده. be reached. Millions have lost their aid. Okay, how do you consider the importance of humanitarian aid? ستاسو په اند له افغانانو سره بشري مرستې څومره اړینې دي؟ Because they need help and aids in Afghanistan. Afghanistan is in a deep crisis at the moment. According to us, د ملګرو ملتونو د احصایې په اساس افغانستان اوس په ژور بحران کې دی او نږدې 23 میلیونه افغانان عاجل بشري مرستو ته اړتیا لري. 6 میلیونه خلک کېدای شي له قحطۍ سره مخامخ شي او 20 میلیونه خلک په افغانستان کې د بل وخت ډوډۍ ته حیران دي چې بل وخت به ورسیږي او کنه. میلیونه نور د څښاک اوبو ته اړتیا لري. میلیونه نور بیا د تعلیم څخه بې برخې دي. کله نور مخکې ولاړ شم، میلیونه خلکو خپل دندې له لاسه ورکړي او میلیونه خلک له هر ډول ستونزو سره مخامخ دي. په داسې حال کې باید دولت له موږ سره مرسته وکړي ترڅو موږ له دوی سره مرسته وکړو او دولت باید زموږ کارونه آسان کړي ترڅو د افغانانو سره مرسته وکړو او موږ لپاره د زموږ کارونه نور دوی نه سختوي. So that's my message. Help us help the people of Afghanistan. Don't make it impossible for us to help you govern in this country. If the international communities stop که نړیواله ټولنه خپلې مرستې بندې کړي نو تاسو د افغانستان حالت څنګه the ارزوئ؟ situation in Afghanistan then? Well, the misery would be immense. It would be دغه بدبختی به ډیره زیاته شي او میلیونونه خلک به له نړیوالو مرستو بې برخې شي. مخکې هم داسې وه، اوس هم داسې ده. موږ باید په دې وتوانیږو چې د خلکو سره مرستې وکړو. for a long period. We need to be able to reach those millions. A representative of UN د ملګرو ملتونو نماینده هم افغانستان ته راغلی دی. آیا تاسو ورسره په دې موضوع د ګډو هلو ځلو خبرې کړي؟ shared efforts regarding this issue. I'm in constant contact with United Nations, with foreign diplomats, including diplomats of Islamic countries here.
with colleagues from the Red Cross and Red موږ له ملګرو ملتونو سره او همدارنګه د بهرنیو او د اسلامي هیوادونو د ډیپلوماټانو په شمول د نورو مؤسساتو سره په اړیکه کې یو د ټولو یو نظر دی هیڅ مخالف نظر د میرمنو د تعلیم او بشري مرستو پر رسولو کې نشته دی دا د اسلامي هیوادونو په شمول د ټولې نړۍ پیغام دی full participation of women in humanitarian and other work. That is the message from the world, entire world, including the Islamic world, to Afghanistan. Okay, do you تاسو کوم پلان لرئ ترڅو په راتلونکي کې د میرمنو د زده کړو او کار په تړاو له نړیوالې ټولنې سره په ګډه کار وکړئ؟ زموږ د ټولو یو نظر دی هر نړیواله ټولنه راغلې ده موږ خبرې کړي او په نږدې راتلونکي کې به بیا هم راځي د ټولو هماغه یو پیغام دی او آیا تاسو د ښځو د کار په تړاو له نړیوالې ټولنې سره خبرې کړي؟ آیا لا تر اوسه د نړیوالې ټولنې لخوا کوم څه درته ویل شوي یا هم کومه وعده درکړل The شوې؟ United Nations is working like we are for the same ends. موږ نړیواله ټولنه د یوې موخې لپاره کار کوو موږ په ګډه د انجونو لپاره د زده کړو په موسساتو کې د میرمنو لپاره بشپړه برخه غواړو په دې سره نړیواله ټولنه هم تر سوال لاندې راځي او ولې به نه راځي دا د بشر حقونه دي Because it's human rights. They are supposed to live by human rights, and they will. This is the message from the United Nations. Okay, in field of human rights and health, د بشري حقوقو له پلوه افغانستان مرستې ته اړتیا لري او د اسلامي امارت په دې پریکړې ښځې بیکاره شوي او د نارینه‌و کارونه هم ځنډېدلي دا به د افغانانو په بېروزګارۍ څومره بد اغېز وکړي؟ they are considering about the analysis of this situation. Well, we want to revert more to do livelihoods work, development work. موږ یوازې په یوې برخه کې کار نه کوو موږ په بیلابیلو برخو کې د افغانانو سره مرستې کول غواړو د لکه د نارینه او ښځینه تعلیم او د هغوی لپاره د کاري زمینې برابرول په ټوله کې میرمنو کار بندیز ټولې پرمختیایي چارې درولې دي Is preventing development. Has it been said as well داسې هم ویل شوي که چیرې له افغانانو سره مرسته ونه شي نو اقتصادي بحران به رامنځته شي financial we can say recession? There is a financial recession now, and it's going to be worse. Yes. او یوه وروستۍ پوښتنه چې ستاسو پیغام اسلامي امارت ته څه دی د ښځو د زده کړو او تعلیم په تړاو له هغوی څخه څه My غوښتنه لرئ؟ message to the Taliban is, you took control in the country. The people here are now اوس هم دلته اقتصادي بحران دی او که دا حالت دوام وکړي نو حالت به له دې هم خراب شي طالبانو ته زما پیغام دا دی چې تاسو اوس پر ټول افغانستان ولکه ترلاسه کړي او د خلکو ژوند اوس پر تاسو متکی دی کله چې یو نیم کال مخکې بدلون رامنځته شو ټولو دا هیواد پرېښود او هر څه په افغانستان کې شاته پرېښودل خو موږ پاتې شو موږ له افغانستان څخه ونه وتلو نو هیله ده له موږ سره مرسته وکړئ چې موږ له خلکو سره مرسته وکړو ترڅو ټول هلکان او نجونې د زده کړو مساوي حق ولري او په اوس وخت کې موږ دې ته اړتیا لرو چې زموږ ښځینه کارکوونکي له موږ سره کار وکړي زه هیلهمن یم چې دوی به ماته غوږ نیسي female colleagues back so that we can start work in preventing suffering and in enabling development here in Afghanistan. I'm optimistic that they will listen to me and that there will be a change. Thank you so much for giving ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی له لیدلو مو مننه